السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ خی ملګرو، ډیر کسان دغه تپوسونه کوي چې د یو کے اکاونټ بزانه څنګه جوړو. د یو کے اکاونټ جوړولو ډیره اسانه او ډیره سیمپل طریقه ده. ډیر کسان دغه وایي یاره چې وی پی این به ډاون لوډ کړو، په کروم کې به جوړو، په ګوګل کې به جوړې. نو هیڅ هم ضرورت نشته، نه وی پی این ته ضرورت شته، نه په کروم کې جوړولو ته ضرورت شته. په دغه ټیک ټاک کې په دو منټو کې ځان د یو کے اکاونټ جوړ کړئ. نو څنګه به جوړوئ؟ بالکل اسانه او سیمپل طریقه ده. راځي ما سره په دې سکرین باندې ګورئ، سټیپ بای سټیپ، بالکل په اسانه او پښتو ژبه کې ځان په دو منټو کې د یو کے اکاونټ جوړ کړئ. پوره طریقه ده، درخایم. راځي د ویډیو را سره وګورئ. ضرورت نشته، بس صرف په دو منټو کې ته ځان نه د ټیک ټاک یو کے اکاونټ جوړولی شي. خو د هغې دپاره د یو شی ضرورت دی چې د جی میل، د هغې دپاره به ته ځان نه داسې جی میل جوړی چې بالکل پریش جی میل چې مخکې پې نه د ټیک ټاک اکاونټ ایسوم پې نه نوی جی میل، یعنی نوی جی میل فکار دی. نو چې کله تا نوی جی میل جوړ کړو، نو د هغې نه بعد به بیا راشي خپل ټیک ټاک اکاونټ ته. په دو منټو کې یو سیمپل طریقه ده، بس طریقه ده په دو منټو کې چې کله ته خپل ټیک ټاک اکاونټ ترالي، نو د دې نه بعد به تراشي پروفایل ته لاندې به لیکلی. د دې نه بعد به راشي دې تھری ډاټس ته، په تھری ډاټس چې دې کلیک کړو، نو د دې نه بعد به راشي سیټنګ اینڈ پرایویسی ته. سیټنګ اینڈ پرایویسی نه بعد به راشي کوسر ته، دلته به لیکلی لاګ آؤٹ. که ته دا اکاونټ لاګ آؤٹ کړې او که نه سویچ اکاونټ، په سویچ اکاونټ چې دې کلیک کړو، ایډ اکاونټ، ایډ اکاونټ به چې دې کلیک کړو، نو دلته به بیا ډېر زیات خیال کوئ. دیز کې به تاسو ته لاندې دا لیکل ښکاري، دیز کې اوس دا لوکیشن چې کوم دی، دا واړه لیکل پکې لیکلي سعودي عرب. نو تاسو به په دغې باندې کلیک کړئ. په دیز کې به اوس تاسو هغه لوکیشن ورکوئ چې تاسو کم د کوم ځای کې اکاونټ جوړوئ. لکه اوس مثال مونږ د یو کے اکاونټ جوړو کنه، نو دلته به ورکړي یونایټیډ کینګډم. دا دی یونایټیډ کینګډم، دا اوس د یونایټیډ کینګډم د یو کے لکاونډ دی، یونایټیډ کینګډم د هغې لوکیشن دی. نو په دې به کلیک کړئ. د هغې نه بعد به بیا تاسو ځان جی میل جوړ کړی وي که نه، نو په دې جی میل باندې به کلیک کړئ. کله چې په جی میل باندې کلیک کړو، نو هغه جی میل به راولي کوم چې تاسو ځانه پریش جی میل جوړ کړی، نوی جی میل. نو ما دا جی میل دی، زه په دې کلیک کوم. چې کله تاسو جی میل باندې کلیک کړو، نو دیز کې به بیا تاسو ځانه به خپل برډے سلیکټ کړئ. خو برډے به داسې سلیکټ کوئ چې تاسو ته بیا معلومی او د بالکل د خپل آی ډی کارډ به ورچوي، ځکه که دا بیا تاسو چرته مونټایز کوئ، نو په هغه ټیم کې بیا ستاسو نه د آی ډی کارډ برډے غواړي. نو بیا به تاسو هلته ته مسله راځي، نو بالکل به تاسو هغه برډے دلته سلیکټ کوئ کومه چې ستاسو په آی ډی کارډ کې ده، چې بیا سبا له تاسو ته مسله په مونټایزیشن کې نه راځي. دلته به زه خپل برډے سلیکټ کوم، خپل برډے دلته سلیکټ کړئ. خو دلته به هغه برډے تاسو سلیکټ کوئ کومه چې تاسو په آی ډی کارډ کې ده، چې سبا له تاسو ته د مونټایزیشن کې سمه سلا نه راځي. نو په نیکسټ به کلیک کړئ. په نیکسټ چې کلیک کړو، نو دیزګي کې به ستاسو نه نیم غواړي، نایک نیم چې کوم تاسو ورکول غواړي، لکه ټیک ټاک لپاره که نه، دیزګي کې ستاسو نه نایک نیم غواړي. دلته به زه ورکړم فانی کلپس، دا نوم ما ورکو، هر څه نوم چې تاسو ورکوئ. کنټینیو باندې وکلیک کړئ. بالکل ستاسو د یو کے اکاؤنٹ چې دی دا جوړ شو په دو منټو کې. فانی کلپس دا تاسو ته ښکاري، 5502 یو کے اکاؤنٹ بالکل تیار شو، بالکل جوړ شو، او بالکل په اسانه په دو طریقو په دو منټو کې. دا به اوس تاسو څنګه ګوري چیرې دا اکاؤنٹ چې کوم دی، دا د یو ایس اے دی که د کوم ځای دی. نو دې لپاره به تاسو په دې تھری ډاٹس باندې کلیک کړئ، او بیا به راشي سیټنګ اینڈ پرایویسی ته. د دې نه بعد به تاسو په دې برسر اکاونټس باندې کلیک کړئ. څنګه چې تاسو په دې کلیک کړئ، نو بیا په دې اکاونټ انفارمیشن باندې کلیک کړئ. نو په دې ځای کې به تاسو ته دا ښکاري یونایټیډ کینګډم، ستا دا اکاونټ چې کوم دی دا د یونایټیډ کینګډم په لوکیشن باندې جوړ شو. په دې ځای کې به هم تاسو ته سمپل ښکاري چې دا د دې ځای په لوکیشن دی. او بله دا چې په دې کې اهم شیز کوم دی، د دې نه بعد به تاسو بیا راشئ د ټیک ټاک سټوډیو ته. په ټیک ټاک سټوډیو ته چې رالی، نو په دې کې تاسو ته دا یو آپشن چې دی دا ډیر ضروری دی، دا دی کریټر ریوارډ پروګرام. په دې چې څنګه کلیک کړي، نو دننه په دې کې بیا تاته وایي چې یاره څه څه کول پکار دي. دا ته وګوره 18 ایئرس، لکه چې څومره ستا 18 سال نه بره عمر، او دا دی 10,000 فالوورز او 1,00,000 ویورز په 30 ډے کې. دا چې څنګه تاسو کنفرم کړئ، نو تاسو به دلته بیا تاسو ته اپلای آپشن راشي، بیا به تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ چې کوم دی دا مونټایز کولی شي، او بالکل د دې نه تاسو پیسې ګټلی شي. بالکل په اسانه طریقه او په دو منټو کې د یو کے اکاونټ د جوړولو دغه طریقه وه. نو دا تاسو وګورئ او مخکې ملګرو سره شیر کړئ، بالکل پښتو زبان کې او بالکل په اسانه طریقه باندې، نه لوکیشن ته، نه وی پی این ته ضرورت، هیڅ ته ضرورت.
دا واستاسو کتلې شي ټول ګوره د یو کی ویډیو غانې په کراځي ولی چې دا د یو کی په لوکیشن باندې جوړ شوی دا تاسو وګورئ دا ټول وس دي کې به د یو کی ویډیو غانې راځي ولی چې دا د یو کی په لوکیشن باندې جوړ شوی دی دا ټول ویډیو غانې په دې کې اوس د یو کی راځي نو دا بالکل سیمپل او اسانه طریقو ویډیو د تر مخکې ملګرو سره لازمی شیر کړئ د ویډیو کتلو ډیره مننه شکریہ